السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نني وزل بيا صدقة رادي بلا يا هم غكو صدقوك بحترين صدقة صحيح بو سا إنسانان اسكي أتا حيوانات أو بوتي هم أو بكول واري دا ديري غوانديانا تلشوي دي أو پشنيا ديو كو چه منگ دا پارا صحيح بو سا من کوشش كو چه هاغزي تزانو رسو چه دير كورنوي أو پشاري كباني ولسي ساوي دلتا تقریبا سونه خوره دی مشرق دا تل اسکوره منګه او دو بو صح مشکل درو کله دی جامع مسجد ته زو براوړو او کله ولی ته زو براوړو دو او بو ډیر مشکل منګ درو دا تل اسکوره یو مبنه لري یو مبنه لري دا تاسو ویني کله ایس دو بو دا اوچا کلغا دا ایس بو درک نشتره بس کله جامع مسجد ته منډو کله ولی ته منډو قدرمنو هیوادوالو صدقه صدقه سرنګ چې ما مشرو ویلی چوبه نشته خوب ستونزه لرو د مسجد نه راوړو د وړاندې ساحې نه راوړو خو بس څه به کوو دا عمومي لاره ده او اتلس کور هم دي موږ غواړو چې ولسي سا ووهو هر هغه ورور هر هغه خور که غواړي په دې صدقه کې برخه والي په صدقو کې بیا هم ویم بهترینه صدقه ده انسانان اسکي حیوانات اسکي بوټي به هم تېنه اوبه کېږي د خپل ورساو پسې د خپل مړو پسې صدقه جاریه دستاسو دلا مرستو په هیله شماره تاسو په سکرین ښکاري تر بلې خپرونې په درانه خدمت کې ستاسو حاضرېږم ښه وخت د الله په امان.